تقدیم و سلام و خسته نباشید خدمت شما عزیزان و علاقمندان برنامه سپوگمای. خدا کنه که جور و صدمن باشید. دوستای عزیز، بازم برنامه سپوگمای است. امیدوار هستم تا آخر برنامه هم رایی ما کنید. همکار عزیزم هم قرار و استودیو تشریف آورد. سلام، سنگه صدی خدم خیلی شکر دارم. بله خیره. شکر دارم. تنگ وقت را رسید لینن. زخو هر کله وقت تیر ازم. خا. دغه خطر چې دلته سودا برابر برابرم، د مواد برابر برابرم. مسولیت دی. دغه خطر مسولیت لرم چې لک وخت راسم. خا. او ته هر وخت چې زړه دې سو اوس نن لک نا وخت در باندې سو. ولا نن لک نا وخت شو. خو خیر، را ورسیدم خدای شبیر نا وخت نو شو. ځینې ورځې تم نه وخته کوي. خان سمو زه چې راځم ته نه اوسې، بیا وروسته راپیدا کېږي. ته کار دې خلاص کړی چې پسې تللی هغه وخت کې. هغه خو ګای وخت دغسې ده، هر کله کله سې کېږي که نه. خخه خو یې په خیر راغلی. هو مننه، خیر اوسې. خیره تو شکر ده. ټول خول ټول ښه. شکر چې خیر وې. څه پاتره نن په خیر؟ نن له خیره اچار گوشت پخوم. ها، اچار گوشت. اچار گوشت. ها، د کی کوم کوم لازمه تو کی دي؟ دا خو د چرګ د غوښه سم پخوای سو د یعنی د سرغ وخه نه هم په خوای سو د چرغ وخه چې پوخ او ډیر خولي هم راځي او مزادار هم راځي. لومړی باید پیاز راکو، د نورو سره لک پیاز راسو، بیا چرغ باید د غوړی کې پیاز سره باید لک سره سي، د نورو سره بیا لک اتراک لک هوګه تازه مرچ او په اخر کې رومیان. رومیان نه چې لک سره سو بیا د کی اچو مسالې جات مالګه او مسالې جات اچو، بیا اخر ځل کې مستې. ها، اخر ځل کې مستی اچو او څو دکې لپاره د غسي یک دو تر هغه چې دا خمکسي او خا دم واخلي او بیا په اخر ځل کې بیا خوړل. ها، څنګه نن لکه چې وګړي ډیر خوړل ډیر مزه وي. زه کوم خوړل کې بیا تاسو کوشش وکړئ کومک وکړي دا لپاره اوس تاسو کومک کې خوړل کې کومک بس خوړل کې به کوم کاران سره ډیر کومک کې صحیح دی ان شاء الله. اسمه زبل دین کو سره ستلمې شو کوم سره نه ترې په خیر نو په خلای تر کې شي ملمه به هم په خیر وغوړي. صحیح ده. سلامونه او نیک هلی درنو لیدونکو، په دې هله چې ټول بروغ جوړ خوښ یاستي او خپل شپوم پیل کړی وسی د خپل کورنۍ ترڅنګ به خوښ او خوشاله ژوند پر مخ بیایي. د سپوږمۍ خبرونه ده او په دې خبرونه کې در سره زه مریم محمدي، همکار مې حشمت الله نورزی، همدارس بچرکه او ټول کاري ټیم ستاسو په درانه خدمت کې یاستو. هیله مند یم چې خبرونه را سره تر وروستۍ شبې وګورئ، ځکه په خبرونه کې را سره ملمه هم ده او ترڅنګ ده چې دغه ملمه به مو همیشه موږ درته وایو چې درون شخصیت اوسې زموږ په خبرونه کې، هغه تیری اوسې چې تاسو یې پیژنئ. نن هم په خبرونه کې را سره ملمه ده، ډېر مو په تمه نه پرېږدم. ملمه را سره پخوانی جهادي او همداراز سیاسي کارپو ښاغلی توریالی همت په خبرونه کې دی. بلنه ورکوو چې راشي. هم ستړي مې شېمات صاحب، خیر راغلی خبرونه ته. خیر اوسې، الله عزت اوسې. همت صاحب پهل کې به راته وایي چې چای څښي، قهوه څښي، تازه اوبه او جوس. زمي المان تاسو کوربه څه چروړي مونږ ته. خیر، مونږ چې دی یو نظر اخلو ملمس خانو ساسو. ما نظر تاسو نظر ده. خیر ښه. نو اسمت هر څه چې تاسو خوښي زه بخپل خو خطا ته بریدم. صحیح ده. زړه دې جوس راوړي، چای راوړي، اوبه او نور. صحیح ده. صحیح خبرې وکړو سمانه. ښه. همت صاحب پهل کې راته د خپل ژوند په اړه وایي چې ژوند مو څنګه روان دی. الحمد لله على كل حال الا على حال اهل النار. ده رسول الله صلى الله عليه وسلم وي هر حال مسلمان باید شکر وباسي غیر د حال د اهل جهنم نه. الحمد لله دا چې مسلمانان یو په خپل آزاد اسلامي هیواد کې دا وسی نو په خپل ژوند ډیر راضی یم. ډیر ښه. هم صاحب د خپل زدکړه په اړه راته وایس، زدکړه مې په کومه کچه کړی او په کوم ځای کې مې کړی؟ زدکړه خو ز روسان چې کله راغلل او مونږ غنه مخکې مهاجر سو، چې کله فیض الله امین دلته ظلمونه شروع کړ او خلګې نیول نو مونږ مهاجر سو. بیا ټول زدکړه پاکستان کې کړې، الحمدلله د اسلام آباد بین المللي او نړیوال اسلامي پوهنتون مې ماسټري کړې. اول ته معهد شرعي العالی ورته ویلې په هغه وخت کې 1915 کې چې نور دسې هغه پوهنتونونه نه و، له هغه نه وروسته بیا جوړ سو اسلامي پوهنتون دعوت الجهاد او نور. نو ما حد نم فارغ یم او د اسلامي نړیوال پوهنتون کې مې بیا ماستري په عربي ادبیاتو کې کړې و، اسلامیاتو کې. او همدارنګه په د نن نه اووه دېرش کاله شپږ دېرش کاله مخکې نو هلته درویش مسجد ورته یو لوی هغه د حسن جان مولوي هغه د هغه نه مې فراغت سوی. ډیر ښه. همت صاحب د خپل ماشومتوب قصې راته وکړئ چې ماشومتوب مو په کوم ځای کې تیر کړی، په مهاجرت مو تیر کړی که په خپل هیواد کې مو تیر کړی، او د هیواد په کومه سیمه کې مو تیر کړی دی؟ د خپل هیواد کې مې تیر کړی دی ظاهرشاه په وخت کې، او دلته وو د داوود وخت کې، موږ مکتبو کې وو. نو د ظاهرشاه وخت کې موږ واړو نو د ما
خیا دیگی داوستن دی ما آواز بدیر دی ما هم سنفیان آوری ما تا بای هر کال اغی که اغرا که از که الحمدلله مور و پلار می تعلیم افتا و پلار می علم و نو یو رز ما غیر ازیری نو کردی یو رز هم هر ورز بطلی نو هاو ار ورز ما سر دیدیم چه منگ زی که با لکان زینی پتی دل اول تا بای اغا اغا کول دا می بای پتا ولی جوار بای پتا ول دوهی بای چولا و ما با ورد سر اغا نکو ما تا بای پاخر اولل ما تا بای دون بکای چه دی منگ حال با دی منگ پلرو تا نوی دا شان و اخلا نامار سمی کول پتو گوی دا شان در کول نو دیر خ همت صاحب د خپل ماشوم تو به ډیره چاله بقصره ته وکړي چې تاسو ډیره پس پوری اوسي او چې وسم در یادې کی تاسو هغه وخت یا ورته خان دی یا ورته ډیر د احساس کوي چې کاسه هغه وخت بیا مو هم داسې خوشی مې احساس کړی وای زه هم چې کښ کې ټول ماشومان سره دغه سی فکر لکه موږ زه چې وړه کوم نو ما ته بل تخپلوانو مشرانو ویل نه سوار راوړ دا زه نه پېدم نو ځل من سوار ول مال دا به خوشی چې د مشران کوي نو الګ زره مخلې ته واچ چوا می چول ځنه پونس او بیوشا سو ما او ډیر ګنګ سو ما او دا بل بچ د خلکو سیګریټ او هل منګ ور پسې وو چې کاغه سیګریټ خطا کی به ویل دا ډیر بخیل سړی د تاخره و هي فلټر به مو باز بچ فلټر والا وال ته ټوله کی ټو سیګریټ ول نو الګ به چپری کو د منګ به تو ما شومان په سیګریټ جنگو دا به منګ سون ور ته ویل د سی هغه بم لګاو هغه بم وه نو د هغه وخت کې به ډیر هغه سړی هغه معتبر کاری د چاغه به سیګریټ و او دا ډیر یو غلط مشهور و الحمدلله اوس په ټولنه کې چې څوک نسوار کوي څوک سیګریټ کوي خلک غنه ډیر نفرت کوي اول زو به هر سړی زه چې سړی ډیر دانن مانه یو موټر مخ کې کېده چې مې کې سیګریټ لګولې و اول مې ورته لار ورکړه کله مې چې سیګریټ ولید مو مخ کې برانه نشه او ته ځکه خلکو کې اوس دا دواړه عملونه دا اوس ډیر قبیح دی او بد دی الحمدلله په دې هله چې لیدونکي هم دې ټکو ته پام وکړي ځکه چې ماشومان بالکل ځینې کورنۍ کې مشران دي چې لیږي همت صاحب کنه په دغه شانو پسې هغه به بد عادت اخلي دا د مشرتوب خطر ځوانې تر دورانه پوری فکر کوي چې دا ښه عادت دی بالکل همت صاحب د سیاسي فعالیتونو په اړه مراته وایست چې سیاسي فعالیتونه مو څه دي سیاسي فعالیتونه مخکینی اوسنی الحمدلله په تیر جهاد کې دا چې ورته ناس کوم چې اوس اخلاص کوم دا مټ مې لاسم وزلی زخمی سوی د روسانو سره او 255 سره سره شهیدان سوی او شپږ سوه یو ډیر زخمیان ما یو کتاب لیکلی خو چاپ سوی نه ده د هر چې د هرات دی د مزار دی د لغمان دی د کونړ دی د میدان وردګو دی د هر یو پلار نوم ادرس تعلیم او دلته شهید څو څنګه شي یعنی یو لیکل کتاب خو چاپ شوی نه ده او داسې د امریکایانو په غو کې 2003 کې برمل ولسوالۍ د پکتیکا کې دوه ځلې زخمی سوم یو ځل په دې سر لګېدلی یم چې اوس هم تر اوسه دا زاري مرمۍ وې د امریکایانو اوس هم زه وې کوي دغه د سر مې اوس هم ده او په بدن کې مې دا اوس شپږ ګولۍ دي کلشنکوف مرمۍ اوس هم دغه ده د توشې کې هم دوه دانې دي په دې مټ کې هم ده دغه شونډه کې هم چې دا دام ده خو الحمدلله مرګ پیسلې په اسمان کې کیږي او په تقدیر کې یا معلوم وخت کنه زه به اوس وخت مړ وای الله ساتلی است همت سے بس تاس په وینا چې ژوند الله تعالی په لاس کې دی او کله چې الله تعالی وغوړي نو هغه خستل شي او وغوړي په خودلې شي همت سے د جهاد د وخت مو یادونه وکړه د پخوانی جهاد د هغه وخت یو کیسه راته وکړه چې تاسو اوس هم یادیږي او نه مهیږي او هغه وخت مو سدند درلودله او ډېرې حقیقې دي زه ځوان وم په ځواني کې یو جبهه جوړه کړه په نامه د کتیبه الموت یعنی د مرګ ډله دا به هر جته د خوست فتح کې مونږو فلمونه همستا هرات زندجان کې مونږو زابل فتح کې مونږو د زازو یو ته چقو راغله الته مونږو د افغانستان اکثر ولایتو کې واصلي مرکزی ماغم چوه د تور غر ورته وی کابل او جلال آباد لار ورېخمین تنګي دام اثر وو او حتی هغه ځای کې چې مونږ د روسانو ټانګونه وشتلی وو او څو وخت چې ما سره هغه ځای کنټرول مونږ غ ټول ساتلی وو مونږ ولې چې دا او څو ځلې بي بي سي دا خبر وکړه چې د روسانو قبرستان افغانستان او بیا تنګي ابریشم ریښمن تنګي خو ظالمانو بیا کباړ کړ خرڅ کړ هغه وخت کې مانه دا په 14 کروڑ روپیه باندې دا غوښتل مالی چې دا یو یو ټانګ رانه په 14 کروڑ اخلي او دا د جهاد آثار دي خو ځینې خائنانو بیا مغه په ډیر کم قیمت سره هغه خرڅ کړل ډیر ښه همت صاحب لکه نه له اسلامي امارت سره زه شوې اصلي تاسو اسلامي امارت مونږ خو هر هغه داعیا که خدای نه خواسته د نن اسلامي امارت د اسلام او افغانستان او افغانانو د غوښتنو خلاف روان سي او د افغانستان او افغانانو او افغانستان ته نقصان راوړي او بل د سیو څوک پیدا سي کته مشره وي مثال او تخ د افغانستان اسلام او افغانانو خیر غواړي مونږ به ورسره یو سره د دې چې هغه وخت کې ما دومره حیثیت درلوده زه د استاد سیاف په تنظیم کې وم او والی مقرر سوی ما ما نه د کړې په ربانی په وخت کې ما دند نه د اجرا کړې هغه وخت کې موږ د نور علماو سره د حکمتیار صاحب او د استاد ربانی او د مسعود ترمن صلح کوله
دسې وخت راغلی چې څو څو ځلې چاراسیات ته تللي یو او دلته ارګ ته راغلي یو. د هغه فلمونه هم ستا تاسو ته به درکړو چې موږ حکمتیار ته څه ویلي ما او ما استاد رباني ته څه ویلي، احمد شاه مسعود ته هم څه ویلي، استاد سیاف ته هم څه ویلي. نو هلته موږ د صلح کاره څلور کلو کې وکړو، بیا چې اسلامي تحریک راغی اول دغه اسلامي عمارت په اول ځل، نو زه استاد یاسر شهید جیک سو استاد سیاف ته هم پغمان کې ویلې چې موږ ته ګوره هغه کوي او دغه د خیر خلک دي دو سره ملګری سه، هغه ملګری نه سو. ما استاد یاسر شهید که ژوندی یالا د خپل حفظ کې وساتي، که شهید سو یالا د شهادت قبول کی، پاکستان کې بندي ده. نو ما هغه ښکاره تېره ووتلو شورانه او د اسلامي امارت سره ملګرتیا وکړه هماغه تېره دوره کې. همت صاحب دا شل کاله چیرته وی په کومو کارونو بوخت وی؟ الحمدلله دا شل کاله زه په جهادي کارونو او په فرهنګي، ځکه موږ ملک دوه قسمه اشغال و، هم نظامي او هم فرهنګي. نو ما فرهنګي هغه کور استقامت په نوم یو اخبار چلو، بیا د اسلامي امارت چې کومې مجلې وې په دو کې په سلو کې تقریبا یو 30% د ما مضامین پکې چاپېدل، خو د ما په خپل نوم نه، عبدالله علي خیل، سیف الله علي خیل، وسامه علي خیل، حمزه علي خیل، دا د ما زمون دي په دو نومو به مې چاپاو. خو ډېر راضي یم الحمدلله چې په فرهنګي او په نظامي په دواړو د اشغال ختمولو کې خدای مانه کار اخیستی ده او کارم پکې کړی الحمدلله. ډېر زیات مننه همت صاحب. قدرمنو دونکو لنډه دمه لرو، له دمې وروسته بیرته راګرځېږو. همت صاحب را سره په خبرونه کې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. درنو لیدونکو ستړي مشي او خاص سلام هغه لیدونکو ته چې هغه يم دا اوس مهال زمګ لخبارونه سره زې شوې دي په دې هله چې خبرونه سره د پاتر شی وو. ګوره همت صاحب سره په خبرونه کې دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. خې په خیر وفا صاحب بس غل رانه نو دیم چې باندې دي مرنه کینه. مریم صاحب په دې زید دغه کس زړه ډیر سخت مینوالم. اها د همت صاحب بس ز په تاونه ول چې ولي ولي امیشه د حقیقت وی ها. او بل خبره چې دغه ته بس تو د بسونه کې کینی زر جدي کې زه چې د اوس جان خاک شو د دوه ته ډیر سخت مینوالم چې دا په کوم موضوعات جدي کېږي. او اولی دا بر د همت صاحب خپل ځواب درکړي. وفا صاحب زه اول خوشاله سم بیا خفه پدې شم چې څوک حقیقت وی غلی ونه، یعنی تا غیر مستقیم ماته ویل چې لی ونه یا لیونیان وای حقیقت وای او یا ډیر زور ور زور خلرونو نو معنا دا چاتمن دماغ مکار نه کی د سترګو تورې ولی بتاته ولی او دا د دویم پښتنې په جواب کې د څوک چې احساس لري احساساتي کیږي به او زه چې کله احساساتي کیږم که شخصي ماته څوک کنځل مو کوي زه به احساس زه صرف د دین او د وطن خلاف چې د خلکو سترګو کې خاور یا چی مقابل طرف بیال ته زه په ځان نه پوهېږم، بیا احساساتي کېږم، غوسه هم راځي. رښتیا هم زړه مې غواړي چې دا اسلام او وطن ته څوک نقصان رسوي چې د غاښو باندې داسې وخورم، دغسې احساساتي کېږم. اول زه خو خاص مینوال یم او دا د پخوانۍ د مجاهدینو کیسې ماته ډېر زیات خوند راکوي او که دا کیسه ماته یوه دانه وکړي هغه د پخوانۍ وختو زه کومه کیسه وکم د قهرمانۍ د مظلومیت د څه د قهرمانۍ چې د قهرمانۍ به دوه کیسه وکم. یو د روسانو وخت کې الله گواه ده او حاجی زلمامد یوري په غی کې کور د سبس کې ټلیفون نمبر باندې درکم. هغه مونږ سره و روسان راغله په دسی عمر چوبني سازنور قومندان مونږ ختلو چې دا روسان هم راو ختل غونډي باندې مونږ خو په روسان وتښتیدل بیرته په سرم وشتل او ناری وهلی الله گواه ده چې ما د روسانو چیغه یعنی د فریاد چیغې مې په غوږو اورېدلې. همدارنګه د امریکایانو په برمل کې د کابل د پوهنتون رئیس اسامه د ورور د تبیان الحق دلته مالی مسؤول ده اوس هم موږ او دوی اوشت کسان په 2003 کې او کله چې هلته جنګ هم خښ که د امریکایانو درې ګاډي راغله پیاده سول او دا د امریکایانو الله ګواه ده د ما انګلیش زده نه ده، عربي مې زده ده، اردو مې زده ده، فارسي مې زده ده، پښتو ده، خو په دا مې نه ما څه ته وایي مور مور. نو د امریکایانو چیغې مې الله گواه ده چې په دې غوږو اورېدلې چې نه وه مورې وه مورې پس هغه به مې وشتل. زه دغسې ژوندۍ ژوندۍ کیسې درته کوم. او اووه شپېته ګاډي او ټانګونه په ورېښمین تنګي کې موږ وشتل د روسانو او دا روسان تښتېدل او بیا هغه فلمونه موږ سره سته. زه چې کوم شی وایم ما اووه سوه یو ویشت مرکې د اته میاشتو کې کړي که یوه خبر د ما چا پیدا کړله چې هغه حقیقت مې یو سترګو لیدلې حالات مې نه وي او اورېدلې مې شونېدن کوي بودمانن دي دیدن مې نه یې کړی
شنیدن میکرده ایزه بهم یدیا تنه رازم نو وش پیت موتر رو تانگورم تیوشتل ده منگم دیر مجایدین شهیدان سول خوزه با یو نمونه در تاویم ده یو شهید و زینولا خوگانه و ده ده واده تیار رو ده جمعه پا ورز واده و ورز ده سی شنبه و چار شنبه ده منگا پروگرما ورتیلی وصده ازه کارتون دیم تقسیم کردی دی زینولا ولی نه جهه تو بم راسه رزی مالی زی چه ده عملیات فلانسی زی که خومندان ما پا ورخمین تنگی طور رکه ویلی چه نه زم پاتی که گم بل ده پنشنبه پا ورز بلار سو جمعه شپه ده ما ده نکروز آغا ده سبا بیا ورا را ولو نکروز شپه می ده تو بم راسه را لارسه ما خلی نو تو مالی زینولا شهید نسی وای نه شهید کسوم خو شهید بایم بیا با شهید بایم میویسی ام دا او چه سبا ورز بانده چرشنبه ورز بانده جنگ شروع سو نو دا ظالمانو دسی بمونو خک کردیو چه زد ده تانگ لانده بای زدی پرسونل هم خکو دا چه پیو بم برابر سو توتک توتک سو الله گواه دست دی زین الله شهید من به دری کیلو غوخ را ټوله کړي او دا غوخ هم را واخیستلې او سپری بستره کې مو اچوله او دا مې وړ په هغه باندې لاړو ورته چلاړو نو هلته د خوګیانو غیرتي خلکو د بیار دغه ماما دغلته مولوي عبدالولي نومېږي دولسمه حوزه کې جنایي امیر ده اوس هم شته ی دو کور و ی دل خورې کړې وه چې دا م هلته ویوړ دا زین الله شهید نو چې کیم خو د حجرې ته لاړو چې هلته دایره وهل کېږي او ښځې سندرې وایي د زین الله واده تیار ده خپل خپلوانې د نکروز شپل مانځي نه او موږ ټول دا زه ورسره وم شل پنځه ویشت مجاهدین او ژړا م شروع کړه واخو هغوی خبر نه دي چې زین الله راوړی چې موږ دونه وژړ چې راته هغه پاتې نه شو بیا زین الله شهید ته هغه هغه دوه درې کیلو غوښه هم په سپری بستره وام چ ورم کړه بیا ښځو هغه ته ګلان اچولې وه او هغه ښځې هلته ناسته هغه د نکروز شپه هغه ښځې نکروز هغه کولې او د ده په هغه ویلې زین الله لاس دې را بهر کړه لاسو د نکروزی پوری کړه هغه خو نه لاسې ونه څو دغسې حالات دا یو قصه یو د نادر شهید ناصري د حاجي بابا وراره و هغه درته وکړم اوس یې زوی ستا ده الحمدلله پرون لندن ته لاړ لندن کې ده او نورالله نومېږي اوس ماشاءالله زلمی ده خو د موږ افغانستان د سړیو نه موږ ښځې ډېرې غیرتي دي موږ سړي بې غیرتان چې یو وکړي اتیا کلنه مې دویمه کوي درېمه کوي هسې ښځې داسې غیرتي دي چې په یو صبر کې زه یو ستاسو ته همدا مثال وایم د نادر شهید هم یوړ امبولانس کې و چې کور ته م ورته ویوړه او چې کور ته مې اوس دغسې وخت کې څنګه ساتاستی نیسي چې کور ته م ورته شهید کې خود امبولانس کې بیرون موږ یې نه ننوتلو حاجي بابا د ده تره وو د دواړو جهادو سردار اوس یې مسیانو وریرونه او زمنې محمد الله دي ټول دلته جهاد کوي قاضي نظر چې دا لاړو دا نظر اوس غټ رئیس د وړو د تعدیب مشر ده ده ته م هغه کړه وړکی څلور کلن وهغه وخت چې شهید هم امبولانس کې دو تمحال ونه ویلې په دې وخت کې ماشومان را ننوتل مبارک شه د لالا هم بچی پیدا سو نادر شهید ته لالا ویلې لالا یې ویلې ویلې بچی پیدا سو موږ هغه بابا حاجي بابا پیسې را وکړلې سل سل روپۍ د ماشومانو ته ورکړې حاجي بابا هم لا تر اوسه خبر نه ده بیا موږ په ژړا سو هغه ویلې ولې ژړی موږ ویلې دغه زوی پیدا سو خو خوشحاله په دې سو چې بدل جای هغه د ډک سو نو هغه شهید هم بیا خو ښځو ته مونږ ښوده ښځو ته شهید هم هغه امبولانس کې وو ایسي ورته لګېدلی وو او ارکنډیشن سبایی اعلان وکړ ټوله شپه ښځو دایره وهله خوشحالیانې وې خبر نه دي چې هلته هغه شهید خاوند شهید دی کونډې هغه کونډې باندې د رحمتي اوس هم په همغه یوه اکتفا وکړه تر اوسه پاتې ده کور یې په دا قلی نجارانو سره ده اوس هم هغه کونټوب باندې هغه وکړه نو دغسې حالات د موږ د جهاد تیر شوي دوه سوه شپږ پنځوس شهیدان د ما شوي او څو سوه نه زیات زخمیان دي مخکې مې وویلې هر یو دغسې قصې لري موږ به کوم یوه کوو خو دا کېدای شي چې تاسو خفه شوي یاست یو لیدونکو الله دې همت صاحب الله تعالی دې ورحمت وکړي او دا او زموږ ټول شهیدان دي الله تعالی وبخي خدای پاک مغفرت ورکړي دا غبا بختي الله لري لري چې چای د تراول شو خدمت وشو یا ونه شو وشو الحمدلله دې څونه چې موږ هغه سره هغه نه زیات وشو تاسو ته پخلای وکم څنګه دې وکړه صحیح ده ډیره زیاته مننه بس کې همت صاحب احساس مو د قدر ور دی قنن چې د سې ډېرې بدبختۍ زموږ په هیواد تیرې شوې دي او الله تعالی دې دغه بدبختۍ دغه نامنۍ او دغه شهیدان چې موږ له لاسه ورکړي دا د الله تعالی بیا نه تکراروي خدای تعالی دې د سولې لپاره او د امن آبادۍ لپاره زموږ په هیواد خپل ترحم وکړي همت صاحب ژوند مو زیات سیاسي شوی دی سیاست سره مو له پخوا مینه وه او کوم تصادف و یاره د افغانستان ټول خلک سیاسي دي ځکه چې دا سیاست هم په موږ تحمیل شوی موږ کوم شوق ورسره نه درلود سیاست راغلی دا درې ځله انګریزان راغله د ما په ژوند کې روسان راغله د دوغو خو زه خوشحاله په دې یم زه به د الله شکر څنګه آزاد ادا کړم موږ د هغه چې بعضې خلک نجیب ته اوس هم شهید وي ببرک ته اوس هم شهید وي امین ته اوس هم شهید وي موږ یو ملک کبیب رحمان علی خیل راولېږه او موږ ویلې دلته یو جنرال ته د ما کلیوال ده اوس هم ژوندی ده
او هغه تم راولېږي چې جنرال صاحب ته وایي چې تسلیم شي هغه د شیرپور غونډۍ ته خېځولې و دا وړکۍ قصه خېځولې ورته ویلې توریالي قومندان ته وایي او ناصر قومندان ته چې تاسو رئیس تسلیم شي موږ سره دومره قوت ده وایي هغه ټانګونه ویني د خیرخانی په غاړه ټانګونه وایي بابا جان جنرال وایي هغه ټانګونه ویني وایي هاو وایي د تاسو د خدای زورم په دې ټانګونه رسیږي نو توریالي ته وایي چې تاسو د خدای زورم په دې ټانګونه رسیږي نو رئیس تسلیم شي الحمدلله څو کاله بعد بیا احمد ملک ابی الرحمن چې ازادي راغله اول لشپت د روسانو چکله نجیب سکوت وکاو په اول شپه زرانه نه وتم اول شپه لا غواه ده اديغه موټر ما واخیست د نجیب چکه موټر و زدي زری اغه موټر ما اول واخیست نو راغله د بیا ملل متحد کو نجیب خبره دی کو اما کبی الرحمن میزان سره راوست او مغه جنرال سره راوم غوخته یو جته مونږ له تا خدای زوره ور و لینن او کده مون خدای زوره ور ده و دي لید نو مونږ ورته څونه ویل تر اوسه پورم ده د مسلمانان دغه ناغلری کده ته مونږ لاسته ورغلی وای او د سه تسلیم سوی ویل ک دوی مونږ به ټوک ټوک د سکړی وای دا یو ژوندۍ مثال سره وسم ژوندۍ ده د ما د بابا جان ماوین وو جنرال د اتور زمخ کې بل خزم وکړه او پیغله جلی او د دې اویا کلو دا وکړه نو خلګوی کمونستانو خیانت نه دکړی او دانه دکړی دا د قص شان به غو ویل دا وسغه کې الحمدلله ډیر وراته جوابونه را لګل چې زوڅ ما به چاته د مور پلار دعا وکړه چې سلام علیکم خدای دې پلار وبخ مونږ نسو درتله د افغانستان استخباراتو به د کرزی صاحب او د اشرف غنی صاحب استخباراتو باغ سره ونیو پلو چرخی یا باګرام کې به با چتوریالی سره همت سره څه رابطه ده والکه د مور دوی راته کړی د پلار دوی راته کړی او مونږ ګوره زړه څومره لوی ده چې شل شل اسلامي امارت کسانی شهیدان کړي اوس هم سری سترګې ګرځي اوس هم راځي هغه ظالمان ځینو ته مونږ غاړه کې ګلان هم غاړه کې ورته اچو دا خنه کو خو مونږ د ملت لپاره د غزار قاتل غړکون کني زړه کې مونږ مرته ویني چاڅي خدا چې مونږ معافي ورته کړي او دا باز خلک وي چې دا خائنان او غوته ملت ته راځي چې و ملت کای تا مال خوړلې مونږ سیاسي اف ورته کړي یتا د مالم نه د کړي اریزه په وکاو نه څوک تشویقو نه څوک تهدیدو چې بکو اریزه نه چاته وي چې وکاو اریزه راځي چې نو د تا د خبرې په غو خوشاله پدې چې تیر جهاد کې ما ول شپران نه وتم او په دې پولیس خشتي کې مې تقریر وکړ د جمعه په دې غو کې اول لښ په لغمان تلاړم الحمدلله تمه د جمعه تقریر من درول ورته یو د مرکز لوی هغه و مې کو نو ژوند باندې د خدای څخه احسانونه د مونږ سره کړی چار ځل لړ سر او سری ستر ګران نه واستلی او د غلامان د وطن او افغانانو دښمنان دي هر ځل ذلیل کړی دي نو دغه شکر د خدای زنه سما ده کوي ډیر خوشاله په جامو کې نه ځایګم مننه همت صاحب د شمشاد ټلویزیون تاو د بسونه کې زموږ لمکار علیزی صاحب سره مو په خبرونه کې ډیر زیات خندلی وو دغه موضوع څه شی ولا اغه خبرونه لا شروع نه و علیزی صاحب کو ډیر اصل سړی ده وخت سړی وو نو هغه خبره مو کړه غوې لږ د سیمه د منافقان د سيدي چې او دا سید قران کې درې آیات د مسلمان باره کې راغلي دوه آیات د کافر باره کې راغلي او چې کافران دي نه لذينه کفرو سون دیارلس آیات د منافقانو باره کې منافق ډیر خطرناکي او سازام خدای منافق ته څنګه ټاکړي زار څه سند وایم ان المنافقین فی درک الاسفل من النار اغه منافق چې پرونی ګیرو خړیل او نن د پری کې خدای نه خواسته سبا کبیا ته ولږي به خړی دته وای منافق اغه اسفل من النار د ابو جهل نه بملاندی د فرعون نه بملاندی دا خدای وای دا توریالی نه وای نو حالت ما دا خبره وکړه او قسم وکړه د مالمنګ ته ویل چې دا نظام ته انتخاباتو کې برخه ماخلی او بیا بلورزم مګل دې چې د خپل ریاست جمهوریت ته کاندید وو نو ما ویل دونه مخو کېدل کسې جمال الدین افغاني خو اوس می دونه بد راځي لکه ببر کارمل یا لکه شاه شجاع نو اغه علیزی صاحب مو خندل علیزی صاحب خو په وطن میان او په افغان میان او افغانستان میان شخصیت ده نو هغه منافقینو سره ورانه ده ډیر زیات وخندل نو هغه دغه هغه برنامه نو برنامه شروع کېدونه مخ کې د من شخصي خبرې وي خو زه خته چکړې د ډیر خوشاله سم په غو باندې وداخو زه هیڅ کله د څه خبر نه کوم هغه خبر کوم چې هر ځای کې کوي سم خصوصي مجلس کې او د پیغمبر علی السلام حدیث ده تلویزیون کې کوي سم اخبار کې جمعات کې ژرنده کې خپل خزه څنګه او پردیم دا د ما اختیار کړه باید دا خبره وکم چې دا زار جاي کوي سم او وطنوالو واوري هغه خبر کوي چار جاي کې کوي دا رسول الله سلام وي یو کوچه ورته لاړ ما ته غلا راوخي جنت ته څنګه لاړ سم هغه دري خبره وخدل یو پکې دا وای هغه خبر کوي چار جاي کوي سي نو ته غیبت تم خلاص شیطانات تم او ارسنه ډیر زیات مننه همت صاحب یو گیم لرو چې په دغه گیم کې به موږ یو پوښتنه کوو او تاسو ته درې دانی جوز درکو چې هغه کې به یو ټاکي یعنی حتمی د چې باید وټاکي په لاندې کې درڅخه پوښتنه کوو تاسو موږ ته ځواب راکړئ سمه ده لومړی پوښتنه دا ستا چې له دې درېو څخه یو کس د ځان لپاره د ویان په توګه ټاکي لومړی نجیب الله زدران دوهم سلیم شاهین دریم ډاکټر عبدالله عبدالله یاره چې رښتیا درته وایم سړی چې کله ماته داسې هغه رئیسي بیا به هغه وخت کې
حالات سره ګوري نو زه خو ان چاره درې واړه کوټه کوم چې خپنې زه کار دی چې دروغ وي یو به دروغ وي او یو به بیا حقیقت وي یو به درمیانه غوندې چلي درې واړه ټاکې ما به درې ویان احمد صاحب یو ترې وټاکې سمه ده ځکه موږ د دغه برخې نوم یو درې بیا ته ووایه له دغه درېو څخه یو کس د ځان لپاره د ویان په توګه ټاکئ نجیب الله ځدران سلیم شاهین او ډاکټر عبدالله عبدالله نجیب الله ځدران مې ونه پیژنده دا څوک دا د کرکټ د ملي ټیم لوبغاړی دی نو دا د کرکټ لوبغاړی دی او کرکټ کوي سلیم شاهین چې دی دا د فلمونو هلک دی چې سینمایي لوبغاړی دی او ډاکټر عبدالله عبدالله نجیب الله ډاکټر صاحب عبدالله ټاکم ځکه هغه الحمدلله هر رقم هغه کوي چې هغه به ما ویان ښه سمه ده دویمه پوښتنه ده که درې وزارتونه درته وړاندیز شي کوم یو ټاکئ د دفاع وزارت د پوهنې وزارت او که د مالیې وزارت یار هم دغه سه ماته پیشنهادونه سی ډیرو چوکې ماتروسم چنه د خصي ځان کې د اهلیت دي درې واړو ز مناسب نه مو پیغمبر علی السلام وی چاته چا کار ورکوي هغه اهل نه وي یا څوک چې چاته کار ورکوي هغه اهل نه دا دواړه د خدای دښمنان دي د خدای سره خیانت کو پیغمبر سره خیانت کو ټولو مسلمانانو سره خیانت کو نو زبد مالی ځکه نه خپل چې انجینر نه يم او زبې دفاع ځکه نه خپل دفاع به یو حد پورې غسم چې ما کوم هغه نه دي کړی غیر مستقیم مجاهد هم قومندان هم په دروس وخت کې دا اوس وخت کې خدای او غلری باید تات خه هغه کړی وزارت د دفاع هغه هغه دی ویلې حربي په شونځي دی ویلې حربي پانتون دی ویلې او خه هغه دی ولري زه دا درې ونه کوم ځکه کدا دی وړو کاری واخلم او زه به خاين کېږم او د الله او د رسول او د ټول اسلامي امت سره خیانت کوم زه خیانت نه کوم ها یو من ټاکاینو نه ټاکم ها درې م پختنه دا ډیر مجبور سم به وزارت دفاع خپلم زه تجربه لرم که په یو الوتکه کې سفر ولرې همت صاحب او الوتکه د سقوط یا د ولیدو په حالت کې وي او تاسو سره یو فراشټ وي او یو کس لزان سره ژغورل شي نو څوک به وژغوري یو ماشوم یو زړه مېرمن او که خپل سکرټر یاره ماشوم زکه چاغه دی انده هغه ده نو سکرټر رانم ډیر هغه کیږي او هغه به یو زړه خزه کوم به دغه نو دا ماشوم ژغورم حقیقت دې زړه ده تاسو مې پختنه ده کومه یو ډیره خوګوي مور مېرمن او که مړه یاره حقیقت چې دا د شیطان خبيث سړی ته هغه کوي کنه حقیقت کې دا د چمور ډیره خوګي او بیا په دویم صورت کې خزه او دا مړه ورستۍ خبره ډیر زیاته مننه همت صاحب درنو لیدونکو د می ته ورزو خو دا چې ل د می بیرته راګرځي کو د گیم برخه لرو همکاران به هم د گیم وسایل چمتو کړي د کیسې برخه دا تاسو هم سره ملو سي بیرته راګرځي شه د سوګمې خبرونې درنو لیدونکو د کیسې برخه ده په دې برخه کې لکه څنګه چې تاسو په هیګي یو پښتنه مول مل مزه خکاو او یو هم له حشمت څخه چا چې سم جواب ورکنو جوس بخوري او چا غلط جواب ورکنو ترخه چکنی بخوري او همت سپتا سم ده استي بالکل امه ډیر ښه لومړی پښتنه به له همت سپ څخه کوم حشمت سم ده ښه همت سپ هغه څه شیدای چې په تور ماتیګینه او په بو کلم دیګینه ګوره چې په توره ماتی کې نو وګو کې ما زړه دې تریخه غته شوې ده دې باندې پونه شو ښه پونه شو یعنی هیڅ چرته ماجد نشته ته ما څه بل چرته ماجد نشته یعنی ذهن دې ما زړه چکنی ته سوې سم ده نو مهرباني ما څه چکنی ته سي نشي جان کولې شي ښه مش ماته دې جواب زده ده دا سوري خو نه یارانه یو انتخاب کا دا غا سوري صحیح دي صحیح دي جواب مو صحیح نو حشمت بل بختنه بل تاسو خو کوم سمه سي نه خو بني کړی نه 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 نقل سره خو دې مې سم معلوميږي ټوکري د پولي او ډاکا ده خو څوک خوړل نشي ورکه جواب وس یو وړم چې دا چګنی لګو خو چې څو کیف کی کنه دې ګورش ترخه ده او خو ښه ده سالور زاوه دې پاره پینځه پلو نشته نو همت سپ تاسو دې پختنه جواب زده ده دا خو معلوم شه ده
اسمان دا وغستوري اها بالکل زوامو بيخي سم ده همت صاحب نو حشمت او بيله لخه په يادو سچ یو سوال دي غلط کړ خه همت صاحب هغه څه شي ده چې سپین ده خو قن نه ده ریخه لري خو نه نه ده یو دوا بیام چې درای چلو زواله پاله بیام پړای سي زره چاګني خو اجلی صحیح صحیح ده نو حشمت دې پښتني جواب راکه هغه څه شي ده چې سپین ده خو قن نه ده ریخه لري خو نه نه ده دا خو غاخونه ده خه غاخونه ده لا یو زې سواله کما نه حساب تر جواب راکه حساب سات دېشته صحیح ده دا غلطه ولی نه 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 دا غلطه نه منی دا څه طرف کې څه چل ده تا دې حساب نه مخ کې ماته جواب راکو خو حساب نه مخ کې خود دا مې زده او جواب مې ورکړل نه غلط چرته خو ضرورت نشته دا جوس چاګنی سره یو پلا جوس بخره یو پلا چاګنی بخره دا خو یو پښتنه لته څخه کوم سیده او رسته پښتنه بل همت سره څخه وکړو سمه ده هغه کوم ونه ده چې وازی 15 څنګه لري دا خلاص خو نه دې زړه جواب ای توبه لازم او صحیح جواب دی بالکل چاکلیټ خوري او جوس خوري سم ده همت صاحب رسته پښتنه ده دي برخه چې ل یو څخه تر لس پورې د عددونو د جمع حاصل څوکيږي اها یو لګورو حساب کاوه درې سالو 50 نه دا نه دا ودري ودري دا به خې دانه خا لیکتور نږدې استي نه یی کنه ما په دوس مخ چې حساب کوم دونه دی 50 کدو 50 دې یو زل بیا حساب وکړی یو دوا رور حساب کو تر لاسو درې 50 سالو ها ته اشمت ست سواب دی 50 50 خو نه کی ها بس خبره په 50 عددونه کې پاتې ولا نو هما سه 50 نو 50 اشمت با چکنی اوس تاسو کولی شئ چکنی خو یو کوي لی او اشمت ته جوس نشي جام کچی هما سه چکنی لکه چې خاطر خوا ډیر زیات مننه له هما څخه او اشمت له تاسو څخه هم لیدونکو لاندې د ملرو له دمی ورس بیرته راګرځي کو پاتې خبرونه سره وګوري او همکاران بس موږ د گیم وسایل ټول کړی تاسو هم خبرونه سره د پاتې شی وګوري هم سلام هغه لیدونکو ته چې تازه د میسموک لخبرونه سره زده شوی است په دې هله چې خبرونه را سره وګوري په خبرونه کې را سره همت سره ملمړی او تاسو هم هله د چې خبرونه را سره وګوري او کوم کیسې خبري اترې چلرو هغه ته واکې دی همت صاحب څو زلا بلنه درکړ شو چې تاسو میسموک خبرونه تاسو وګمې ته ملمر راشي خو بلنه مونږ نه منله چې څو مسؤلیتونه ډیر ول او کوم بل څه رښتیا چې وای ما څو زلي بلنه را کړ شوی د خو ما د تصور کوز کما او ریدلی وو چې دلته تاسو ریشخند او خبرې دی او ما دا ویلې چې خلک خوشاله ول په کار دی او خلک ډیر خندول په کار دی عربي کې د ته جوها وي څوک چې خلک ډیر خندي لکه پاکستان کې میراوس او دلته څه دا شرط کې حرام او ناروا ده خو خلک خوشاله کول دا په سړی باندې لازم دی او دا ثواب کار دی چې خلک خوشاله زه چې اوس دې برنامه ته راغلم ډیر په خیمانه چې کش کې مخکې مولي ور څو ځلې ما انکار کړی دراتونه نو دا نه مې چې ولې دلته تاسو پروګرام دا الحمدلله د خلکو د خوشاله ولو لپاره دی او د خلکو هغه سی به رقم خنداول لپاره نه دی د خلکو د خوشاله ولو او یو پیغامونه د کې ډیر زیات دی هر لحاظ نام فامیل ته هم ځوانانو ته ماشومان ته نو کش کې زمخ کې راغلی وای سر دا هغه لپاره مې کړو چې خلکو د سی به ویلې او ما خپل عملی لیدل نه اوس مې چا عملی ولید ز نورم ټولو ډیر علما ز پی جنم چې ما سره غسوی چې وای موږ نه ورزو نو ټولو ته وای ما چراسي ز کوم خپل او الحمدلله ما 15 درس کال قران تفسیر درس ور کړی او بالکل بد کې د سیو شای نست چا د اسلام او د افغاني کلچر خلاف ډیر زیات مننه همت صاحب جون کی مو کوم خي خاطرې درلودلې د خو خاطرو څخه قصیرته وکړي یار خې خاطرې خو د افغانستان د درې څلوي کلو کې بيخي لري نه سړی چې څونه خاطره مې سر ما خو خې خاطر واغ ویل چې دا کوپار مې ذلیل ولیدل هغه تیر ظلم دا وسم خو یو دوه خبرې ز کوم ز چې کله دلته جنگ شروع شو د خپل منځي د حزب اسلامي او د جمعیت اسلامي جنگ شروع شو
نجیب سقوط نورسته ما معلمی شروع کرد استادی دو قرآن درس یا ولیسه که می قرآن درس ورکا و اتحاد لیسه ویل سقاپت لیسه ویل محمدی لیسه لیلا فی اللہ تلم پدا پینزه درس کلو که اللہ گواه ده چیو روپی حرام چا تنخواه ندارا کرده خپل ده حلال و حرامی چرا سرپاتی و امغنه مسرپو چا نو دا کارم کرده نو پا اغی که زی و رزی ده ما لور مریض و دیر خواهیم شایمانو میده ما ته مور ویلی چه دا موتر که بوز اغی تمالی زال تا درست زم مکتب تا ولا که پریدم اغی چال تا لال بیچاره اغی لور می ملسوی و ملسوی و نو مزه سنت که می تفسیر درس ورکو ده ما شاگردان با دا آواز آوری نو یو کس را تر اغی ده منگ ده گاوانده و اغی وطا که مالی چه ویلی چه لور ده ملده و راسه کرده ما وقت که اتولی مالی چیقی مو همالی ورده وی چه اونیم با جای جنازه و که اینور زدسه و که مزدل تا درس لرم نو دی وقت که سالورم ساعت و تپری نورسته و چه کتلی می مدیر ما پس کس را ولی اگه دلیسی چه وی غالی دیالتا مالی زپوسون چه همه چه تا غالی غالی چه لور ده ملده زو دا دری ساعت ما بانی دا شاگردان ایت پونو سل پین سالورم ساعت پینزم ساعت شپاگم ساعت کل شپاگم ساعت خلاصو دا دی منگ لیسم چیا وسیم پیت سال پینزش پخش پاکستان پول که دولا سام شپاکستان پاو آل بی جیم دار تول جنازه ترا سر لال و نور لیسوم دیگه ماشومه جنازه خو خاپا پدیو ما چه خزه می دیر تکلیپونی لی دلی وسیم جوانده ایدا اولش پچه من وادو کاو ابره وادم چه وکاو پانده سبب آن دیزه کزو کماندانم جهات تراغن چروسان راغلی آل نگرار تراغلو بیاگی که ما شپاک میشتی تیرکری یا وش پمی وادک خزه سر تیرکلو شپاک میشتی بیال تلالم بیا خدای اوزوی را که عبدالانو میده دی روز تا چه زوی را که بیاز جبهه که وم چه زوی می آغاز و خد یو کلو و خد سی خندلی زد جبهه ترانم چه روز تا بیرت و مرگر شهید سو اغا شهید تر راغلم دیش پی چه کور تر راغلم نا وقتا و شهید هم آغا که چه کور ایما زوی مرسوه و وز خبر نوم نو دو دری و رزی مخ که دو خخ کرده و چه زو کور تر راغلم نو مالی عبدالله چه ریده دیتی آغا سو دلتا دی ما خزر آغلی والتا دی ما خور کورو و آغا دی آدی خور کور که دا او زر آغلم آغا ویده و آغا می پریخوده اما ولی لار اختیاوی زلانم خور کرد تا منده کلا اگه ولی نه اگه دیابل خور کرده خور میم پو و اگه طول پو چه دا خبر نیستی دا طولش پا ما و خزم پا خانده و پا غبان دی تیره کلا الله گواه ده دیما عدد دا و چه کلا تلم نو زبا دیری تلا تلم شهیدانو تا که وقتا با نو سبایی منزر تیم من نچراغ لما مالی عدی زد اگه تا زما شهیدانو دیری تا زم و ازم در سر زم خزا با دیم لاره زی زنو پونه اگه چلالو شهیدانو زیارت موکو نو مورو خزی برا تاویلی چه دی عبدالله اگه موکو چوالم یو قبر و گلاب پرتو ویده یه تازوی ده نو دسی ایران تو ما خزی تمی ویلی مالی خزی داسی غیرتی که نه مالی ولی در اتنه ویلی اول غصه سوم بیویلی چرت ویلی مو تا با چپ لاست را غلیو نه لاجوانده که ده نه اگه که ده نو دا جوان ده منگ تا دی پختنی پاگه پوری دغه سی جوان سوی نو تعلیم سرمی دونم اگه و معلم بعیست و معلم الله گواه ده چه زه وزیری ده یو چیشی سم او یو را تا معلم رئیسی او یو را تا وزیر رئیسی بل وزیر چو وزیر دپار اتر ایسی زب اول معلم تا حق ورکوم زکه پیغمبر علی السلام ویلی بعثت معلما په اسلامي امارت هم غکوم چې غړیم چې د معلمینو ډیر احترام وکي د خزو نور معلمینو او معلم تنخوا چې 12 جار لزره ده د موږ د رئیسانو شپې ته 80 زره ده د کم ځای چې ته 80 زره اخلي هغه 80 زره راکش را کم ک او دغه 14 زره 40 زره کاغه بم 40 شي ز غکوم په اسلامي امارت چې د معلمینو تنخواګانې دي دونه کی چې رئیسانو نه و چې چې رئیس نه کمی دا ظلم ده دا ناروا ده د کې به زم در سره بیا شریکم خو ما خپل هغه وکړو نو د تا د خبرې پورې د تا د سوال چې دسې هغه هغه مې نه دي لیدلي دغه امریکایان او روسان مې چې ذلیل ولیدل چې روسان پام ووتل او ویل افغانستان قبرستان یې د موږ بیا درته نه راځو او دلته مې د بایډن خبرې چې واورېدلې چې افغانستان د اشغالګرو او زورورو قبرستان ده دغه د ما لپاره ښه هغه دي نور درې څلوېښت کاله ظالمانو موږ په آرام نه یو پرېښو جنگونه را باندې تحمل شوی دي شهیدان دي زخمیان دي کندی دي یو هغه زه درته وایم لغمان کې ځل قوه راغله موږ یو ځای ته لاړو جومات ته خلک راغله جومات کې نه مړ کوي اویا نفره شلټه کالي خیل یو قوم ده په هغه هلته خښ دي هغه هغه کې خښ شول د موږ کلي کې کسان ویشتلي وو بیا ځوانان څلوېښت کلونه کم څوک نه سو راتلی ټول غرو ته تللي وو تا غوندې دغه سي خزي وغه یو خزه د زبې ورستا سره مل مکم و سمستا دوی ورونه شهیدان سي میړي شي سو دوی زمن دا ټول ورته یې خول او د خزه د خپل لور سره په غي کې کار کاو قبر کې خزو قبرونه خل سر سپینګری یو یو زکه چې کم کس کې بلک طاقت و هغه به ډاکټر نجیب او ببر کارمل ډاکټر نجیب هغه وخت د ببر کارمل وخت ډاکټر نجیب د خاد رئیسو هغه به نیول او هغه به بیاسکری ته بول نو هغه تلی وروسانو دسه واړو واړو ماشومان والا گواه د پسینوې ورته برچه خخ هم دسه پری کې نو دغه سی افغانستان کې ظلمونه راغلی نو هغه خزو قبیا دوه ورځې شهیدان پات ځکه خزو بیچارهګان کم یو شهیدان ډیرول اته سو کسانی په دې ورځ شهیدان کړیو دا 2 کیلو کې
نو بیا په دوه ورځې بعد ګرمي مو یو شهید هم دونه نه خراب شوی او بیا سړی ورسره ځوانان راغله قوه چلاړه ته دوه ورځې درې ورځې پورې ټانګونه هلته ول ښځو ته یې څه نه ویلی او سړی راتللی نه سو. دغه څه حالات دی موږ په وطنو کې درې څلوېښت کاله تېر شوی. الله دې دا نور دا جنګ لرې لرې د هر چا خولې نه چې جنګ بوی راځي الله دې هغه خوله ماته کړي. آمین. ډېره مننه همت صاحب. اشمت څنګه خواړه تیار دي؟ خواړه چمتو ده. بېخي ته خواړه راوړه چې له همت صاحب یې خوند وګوري او له همت صاحب څخه به وروسته یې څو پوښتنې وکړم. همت صاحب، کله هم له خپل ژوند څخه ناهیلی شوی یاست؟ دی څه شی مو ډېر زیات ځوروي په ژوند کې، خفګان درکوي؟ یاره خفګان دا راکوي چې دا اوس سړی ګوري او دا مکتبونه بندې دا هم خفګان راکوي او د هر نانبای سره چې وینم د هر چوک کې چې وینم او قلمونه دي پیغلې چلې کالي هغه خرڅوي او چا سره هغه دي دا شیشې پاکي دا مې ډېر ځوروي، ډېر زیات مې ځوروي. سره دې چې خپل کور کې به مشکلات لرم د کې شک نه وي، خو هغه مشکلات مې ټول یاد ووځي چې دا حالات وینم هغه مې ټول یاد ووځي. دا وطن مې ځوروي، دغه حالات مې ځوروي، دا د موږ بعضې خلکو کبر غرور مې هغه کوي. زه تاسې دې دغه پروګرام نه وایم چې اصل او کم اصل خلکو وطنوالو په دې وپېژني چې زه کما پېژني چې زه اصل یم که کم اصل، چې زه امیر وم چې کله رئیس شومه کبر مې زیات شو، چې رئیس نه موین شومه نور هم داسې شوم، چې بیا وزیر شوم داسې بیا پوه شه چې زه کم اصل یم، پوه شه چې زه بې عزته یم، پوه شه چې زه بې رزیل سړی یم. او چې داسې وم چې زه اوس امیر یم لږ زره نیشه مې داسې وه، بیا چې رئیس شم داسې شم، بیا چې موین شم نور هم عاجز شم، بیا چې وزیر شم پوسته چې زه اصل سړی یم او با عزته سړی یم. موږ اکثره داسې کم اصل خلک وینو چې نن یو شی سبا یې بیا دا سترګې سر کې دلته راولي، یې پوندو ته کیدي نه. سترګې دې باید هر وخت کې په خپل حالات وي او څومره چې اصل سړی قدرت پیدا کوي او پیسې پیدا کوي عاجز کیږي، څومره چې کم اصل سړی پیسې پیدا کوي او قدرت پیدا کوي هغه متکبر کیږي. نو وطنوالو هغه اصل او کم اصل ډېر ښه پېژندای شي چې قدرت سره عاجز و، دا اصل چې قدرت په وخت کې د پیسې داری په وخت کې متکبر و، دا چې شی دا کم اصل داسې ښه پېژني په هر ځای کې. دا د ما تاسې لغنه یو پیغام نه. همت صاحب، د خوړو خوند وګورئ. حشمت زحمت ایستلی دی، الله تعالی دې وکړي چې ستاسې هم د خوښ خواړه وګرځېږي او لیدونکو سره او موږ سره یې خوند شریک کړي چې څه رقم یې پخ کړي. حشمت څنګه غلی ولاړ؟ نن دې کومه پوښتنه هم ونه کړله له همت صاحب څخه؟ دې څه وم نه پوښتنه په خیر نن په پخلي کې ډېر مصروف وو. اتمن نه یو خو مصروف وم، دوهم دا د همت صاحب د خبرې دې راته خوند راکول، بالخصوص دوه درې کیسې چې وو نو هغه دومره را باندې تاثیر هم وکړل او ډېر خوند راکول چې د همت صاحب دا کیسې وو. بالکل ښه. همت صاحب، د خوړو خوند ووایه چې تا نن څه ډول خواړه پخ کړي، سمه ده؟ بله. خا همت صاحب، خواړه څنګه دي؟ خی پخ کړي او کنه کوم مالګه زیاته ده، مرچ کم دي، څه چا پکې دي؟ یار چې ښه خبرې د نر د لاس خواړه خوګه خوګم یا خلګو زکه چې کم کوي پخ کړي. ما خپل الحمدلله ډوډۍ پخ کړي، جهاد وکړ تنرو کې کته غول میم کړي زکه مونږ بلمبر او ډوډۍ وکړ رانه ولې دلا زه به پوسم دا جمع سوځې دلې وسم داستا نو ما ویل چاره چې سخت ترين شي چې هغه چې ده دا کورنۍ وځه کده کده وزیر د داخله ده او هغه خارجه یمن نو داغه داخله ډیر مشکل کاری نو دا قطع کول او پخلی کول او دا جې صفه کول زه درې مشته د اخر کې پاکستان کې بندي وم. الله گواه ده وړه کوټه و 2 متر په 2 کې او بالکل یو سکند به نو ما ته ډیر زوري چر کاو د جې صفه کول بیا مې ویل چاره خزو یتا سی په مور پلار دی رحمت دی یا هغه وخت تومره صبر او سیل لري قطع کول او ډوډۍ پخول او دا جې صفا کول دا ټول د خزو په غاړی او بیا موږ رئیس ولا چې څې کړي خزو سره ډیر جاته زه خپل په دې اقرار کوم چې ما د مور په ارتباط، ما د خپل خزو په ارتباط، د لورګانو په ارتباط ډیر غفلت څه کې سړی چې اجتماعي سي هغه حقوق اکثر پاتې کیږي، خدا قصدي نه دي دا حقوق په ډیر نه پاتې شي او بالکل د نیمې شپې یو بجې لار سم 12 بجې ورسو ا بیچاره ګانو سره حق لري په موږ چې ماشومان کې نیته ډیر تقصیر مې کړي خو خوشاله پدیم چې ما درس ورکړی کمات د ما شاګردان ورانه څنګه زده کړی ما تیارای نه و ډیر شان مې زده کړی یم اکثر شاګردان ځکه 15 درس کال مې تفسیر درس ورکړی او زه ډیر خوشاله یم. ما جهاد کړی، ما تجارت کړی، ما پیسې لیدلی په ټوله کې موږ نمخ کې چا گاډې نه و په افغانستان کې هغه وخت هتا دوه گاډي
نو ارته ملي دل خو کم خوان چ معلومی کده جدا اول سنف تن نه وتم چې دا درس می شروع ک کم خوان چ معلومی کده والله بلا کم نه قومندانی کې لدلې نه په وزارت کې نه څه بیا هم دا وایم ډیر خوان دی په لکه ډیر زیات مننه همت سر خوشاله او سیاباد او سیالابو ژوندل را چې خبرونه تر اغلیز مخ خبرونه مخ کولې زم ډیر خوشاله سم خدای یو چوم چې تاسو دا پښتنه نه کړه ملمنه مکو ما نه پښتنه مخ کې شي دی خو هیږي مالیار چې ما شي خو هیږي غته مرق کوي او دویم ما تکړه ډوړی او دریم دا چې کدو رسول الله سلام چې کم شي خو حقیقت چې ما دا غوې دی لپاره و ساینس ویلی چې ډیر مفید ده نو کوشش کوي وطنوالو چې ما تکړه ډوړی او د سرید وی پیغمبر علی السلام ډیر خو کا شروع کې چې ما د ول په خوانه وس نه وي اگر اوتی دي نو کوشش کو چې هغه د سنت دی رسول علی السلام هغه بیا موږ را ژوند دي خوشاله اوسې حشمت لتا من نه بس کې لتا من نه حشمت صاحب نام او وفا صاحب نام او نور کارکونکو نه اول کې به د مول ټول لیدونکو نه ډیر شکر کو الله دې ټول په دنیا او آخرت کې به عزت لري زړه مننه دي الله دې ټول پوره کړي امين درنو لیدونکو تاسو هم ډیره زیاته مننه کوم که خبرونه مو نه ویل دي کولای شي پر یوټیوب وګورئ او همدارس د شمشان نړیوال ټلویزیون پر فیسبوک باندې وګورئ تر بیا بل وخت چې زه مریم محمدی همکاران مې اوس موږ ټول کاری ټیم تاسو په درنه خدمت کې حاضرې ګو تاسو په پاک الله سپارو خوشاله اوسئ خوښ شنو لري لاله دلمو مننه